بسم الله الرحمن الرحيم نیټه په زمونږ د وایرس وایرس چې دی ورډ وایرس از ډیرایو فرام ورډ وینوم لاتین ورډ د وایرس دا ټکی چې دی دا د لاتینۍ ژبې نه وتی دی لاتینۍ ژبه کې دی ته مونږ وینوم وایو خو مونږ ته په انګلیش کې یې دا وایرس وایو اوس د دې وینوم مطلب چې دی واجنس فلوئډ دا داسې فلوئډ دی چې دا حرکت کوي په بدن کې د یو سیل نه بل سیل د دې خپل کافیز جوړوي دا زموږ سره په واجنس فلوئډ مطلب دا ده چې دا زهریلی دی بل فرست ډسکور ان 1935 بای ډبلیو سټینلی اول به سره د وایرس پته چې لګېدل نه هغه په 1935 کې لګېدل او اولنی ساینټسټ چې کم وایرس چې دی هغه ډسکور کړل نو د هغه ساینټسټ نوم دی ډبلیو سټینلی واز وایرس چې دی د سمالیسټ اینڈ سمپلیسټ ارګینیزم دا د ټولو نه وړوکی ارګینیزم دی او بل دا د سمپلیسټ ارګینیزم مطلب دا دی چې بالکل ساده دی دا د باډي چې دا ډېر زیات کمپلیکس چې دی نه ده اونلی کین بی سین بای الیکټران مایکروسکوپ کم مایکروسکوپ چې زموږ په لیبارټری کې استعمالیږي مونږ په هغې باندې وایرس چې دی نشو لیدی د دې لپاره یو سپیشل مایکروسکوپ دی چې هغې ته مونږ الیکټران مایکروسکوپ وایو دا مونږ صرف په هغې باندې اینو لیو انسایډ اے سیل د دې مطلب دا دی چې دا په سیل کې دن اوسیږي د سیل کې بهر چې دی دا نه شي اوسېدی چې کله لیونګ ارګینیزم ته نن اوسي نو باقي چې دی دا اوسیږي بل دا چې میک کرسټلز آؤٹ سایډ اف سیل د دې مطلب دا دی کله چې دا د لیونګ سیل نه بهر وي نو دا کرسټل جوړوي د دې دا شکل چې دی دا ډېر زیات سخت شي سالډ شان شي بل د دې شکل چې دی سپیریکلی غونډي راډ شیپ راډ شکل والی ټیټ پول شیپ لکه څنګه سیندخه شي د هغې په شان شکل چې دی هم زموږ سره دا وایرس چې دی جوړوي بل د وایرس چې دی زموږ سره ډیس اډوانټیجز نقصانات یې زموږ سره ډېر دي لکه څنګه چې هامپل ټو اینیملز اینڈ پلانټس دا اینیملز دا او پلانټ چې دی نقصان رسوي کاز ډیزیز ان مین کم هیومن چې دي لکه سړی شو ښځه شوه ماشوم شو بوډا شو باقي چې دی دا مرضونه لګي څه مرضونه داسې چې بخابې لګول هغه چې دی اوس ختم شوي دي خو نن سبا چې دا کوم مرضونه لګي باقي یو انفلوئنزا دی د هغې نه میزلز دی چکن پاکس میزل او چکن پاکس چې دی زموږ سره دانې شاندېږي پولیو زموږ سره بل چې دی پولیو مرض چې دی هغه د وایرس د وجې نه خورېږي بل دی هیپاټایټس هیپاټایټس چې دی مونږ زیړي ته وایو ایډز ایډز چې دی زموږ سره لا علاج مرض دی هغه هم نه دی وایرس نه چې دی خورېږي آلسو کاز ډیزیز ان پلانټس او دا زموږ سره په پلانټ کې هم چې دی ډیزیز چې دی خورئ په پلانټ کې داسې ډیزیز خورئ چې زموږ سره روټ سټیمز او لیوز وغیرہ چې دی دغه خرابوي.